دنګ لوړ په قد قامت لکه چینار یو سړی دنګ لوړ په قد قامت لکه چینار یو سړی راتلو به روزانه په دغه لار یو سړی د هړ په سره غرمه کې به د توت سوري ته ناستو والله چټک چولی انتظار یو سړی اکثره به یې په پړو باندې کاڼي ورول اکثره به یې په پړو باندې کاڼي ورول خوړلی چېرته یو واري مار یو سړی ویلې زندگی خدا د غرونو زندگی ده ویلې زندگی خدا د غرونو زندگی ده تر کلي چا راوستی و د ښار یو سړی مینوالو یو ځل بیا ستاسو ورور منیر منیره ستاسو مخامخ دی یو ملګری په لاس راغلی دی مختار حیران د هغه نه به هسې شعرونه ریکارډ کوو تاسو ته به یې در رسو د اول د سره د هغه پیژنګلو کومه چې د کوم ځای دی نو هغه ټپیزه زما چې شونډې مې وچې وچې کېږي شونډې مې وچې وچې کېږي خدای خبر څه به راپېښېږي په کم نصیبو سین وچېږي ستا د دیدن ولې به یېږي په ما باندې پوخه ده د تندې پکې مرمه د بونیر سلارزو بامپوخې کلي مختار حیران را سره ناست دی د هغه نه به شعرونه اورو راځئ چې مختار حیران واورو چې څه وایي ډېره مننه منیره وروره بدل درته ډالۍ کومه کوي چې اوس پښتو هغه کوي چې اوس پښتو هغه خدای نه مې غوښتو هغه بالکل دومره ګنهګار نه و څنګه چې وي هغو هغه واه دومره ګنهګار نه و څنګه چې وي هغو هغه ډېر ښه او زه به ترې شوی یم نه نه جوړېدو هغه یارې باره صحیح وي دلته نه راتلو هغه ډېر ښه دی غزل ستا نظر دوکه پې خوري یا مختاره هو هغه ډېر ښه غزل به د نه اورو ورځېږي به د هر نوي ګړنګه پښتانه ورځېږي به د هر نوي ګړنګه پښتانه څوک زار د دوپټې شو څوک تلنګه پښتانه ډېر ښه دا ولا د وطن کوي سره ورونه یې ورله راوړه دا ولا د وطن کوي سره ورونه یې ورله راوړه د نوم مذهبي خلکو کړه بدرنګه پښتانه ډېر ښه دی ډېر زبردست ته څنګه د کشمیر جهاد له لاړې ژوندی رالې ته څنګه د کشمیر جهاد له لاړې ژوندی رالې او د مرګ نه بغیر نه راځي د جنګه پښتانه ډېر ښه دی دا بیا ووایه ته څنګه د کشمیر جهاد له لاړې ژوندی رالې د مرګ نه بغیر نه راځي د جنګه پښتانه بالکل او په هر سړي اعتبار کوي عمرونه یې ورله لنډ کړه په هر سړي اعتبار کوي عمرونه یې ورله لنډ کړه د خپل اجل نه مخکې مري زمونږ پښتانه دا بیا ووایه په هر سړي اعتبار کوي عمرونه یې ورله لنډ کړه د خپل اجل نه مخکې مري زمونږ پښتانه او باچاخان بابا ته اشاره ده چې خواري به د بې ځایه د خپل قام دپاره نه ځي خواري به د بې ځایه د خپل قام دپاره نه ځي بې قدره دومره نه دي او نه بې ننګه پښتانه ډېر ښه دی ډېر زبردست مختاره لیونی زړه مې لا هغسې پښتون دی مختاره لیونی زړه مې لا هغسې پښتون دی د خپل غرض دپاره شو څل رنګه پښتانه ډېر ښه ډېر زبردست ملګرو مختار حیران مو اورېدو اورو غزل به بل هم اورو خو د هغه دغه یو غزل چې محبت خو د وزګارو خلکو کار دی محبت خو د وزګارو خلکو کار دی پرېږدوه یې د بېکارو خلکو کار دی محبت خو د بنده بندګیري ده محبت خو د بنده بندګیري ده غلامي خو د مردارو خلکو کار دی مونږ د خپلې غریبۍ سره مشغول یو مونږ د خپلې غریبۍ سره مشغول یو ستا دعوې خو د مالدارو خلکو کار دی او شعر پکې څه ډېر ښکلی داسې دی چې د ملک بچیا لاس په دې پولی شي د ملک بچیا لاس په دې پولی شي دا بیلچې وخل د خوارو خلکو کار دی زه مختار یم خو هغه مختار نه یم زه مختار یم خو هغه مختار نه یم زور زیاتی د خود مختارو خلکو کار دی د مختار حیران په دې خوندور غزل باندې بیا راځو مختار حیران لا چې یو غزل تی بل واورو ډېره مننه داسې خواږه در باندې بیا د چا یادونه لګي میرات زړګي په خزان کې د ګلونه لګي واه ډېر ښه دی موږ
مونږ د هر څه نه باغیان یو خو د ښکلو نه یو دا ښاپیرې دي د هر چا ورسره زړونه لګي ډېر ښه دی ډېر زبردست زاهده غلی شه د خورو پته هیڅ نه لګي زاهده غلی شه د خورو پته هیڅ نه لګي دا لاس په لاس سودا ده چېرته مې قرضونه لګي ډېر دا بیا ووایه زاهده غلی شه د خورو پته هیڅ نه لګي دا لاس په لاس سودا ده چېرته مې قرضونه لګي ډېر ښه دی او شیرینه یاره د راتلونکي وخت نه څوک خبر دي شیرینه یاره د راتلونکي وخت نه څوک خبر دي پرېږدوه دا قیسې په خال کې مې خوندونه لګي واه ډېر ښه دی او اوږدې جړۍ د ژمي شپه خوږې قیسې مختاره اوږدې جړۍ د ژمي شپه خوږې قیسې مختاره یار راته ملا زه ورته ناست دا مې وختونه لګي واه ډېر ښه دی ډېر زبردست ملګرو مختار حیرانه مو واورېدو ډېر عجیبه شعرونه یې وي ډېر خواږه شعرونه یې وي څه ملګري خو چې د کیمرې مخامخ دي خو تاسو وینئ خو زمونږ سره سعید یوسفزی هم دی چې د کیمرې هغه کار یې سنبال کړی دی او ریکارډینګ کوي نو د هغه ذکر مې هم کول غوښتل چې سعید یوسفزی را سره شته پروګرام راټولو په دغه خپلو څو شعرونو چې ستانه بیل شو نه مرید دی او نه پیر دی منیر چې ستانه بیل شو نه مرید دی او نه پیر دی منیر هسې یو بوت پاتې دی هسې یو تصویر دی منیر خو زما د خولې نه یوه سندره څه واورېده زما د خولې نه یوه سندره څه واورېده ملا په لاره زیار چاته وایي کافر دی منیر خو څه د خوږو خوږو لفظونو نه تصویر جوړوي څه د خوږو خوږو لفظونو نه تصویر جوړوي داسې شاعر دی منیر داسې مصور دی منیر نو په دې شعرونو باندې درنه اجازت اخلم هر چرته چې یې ښاد آباد او بریالي اوسئ د الله په امان